الله خوښه ده، الله مالو بس وای استو، او موږ په دې باندې شکر وباسو چې زما زوی په یو داسې لاره کې شهید شو، بیا د داسې یو جید عالم سره، د یو داسې عظیمې هستۍ سره چې الحمدلله د پوره دنیا چې څومره مسلمانان دي هغې پېژني چې مفتي سردار علي حقاني صاحب دا څوک او کوم شخصیت. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو زبنگ چکم پختانه دی نو دا تیر چکم تقریبا پنزل لشل روزی تیر شوی، پا دی که غمون لیر راغلل، او زما په خیال چې د ټولو نه کم غټ غمو اغا د مفتی سردار صاحب و. اغی سره په گاڑی که چکم دا اغی ڈرائیور و دا اغی نور ملګری و شاگردانی و ظاهره خبره چې انسان ځینو خامخا څوک نه څوک ورسره ځي، په دغه شاګردانو کې د هغې یو کاري محمد صهیب، هغه هم د زما په خیال چې دوه درې ورځې په هسپتال کې و، بیا د هغې نه پس د دې فانی دنیا نه لاړو. د هغې والد صاحب ما سره ناست دی، د روریانې ما سره ناست دي، نو غم خو ډېر غټ دی ځکه چې د ځوانۍ مرګ و. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. څنګه لی جی؟ خیر دی؟ خیر دی جی، بالکل الحمدللہ. مو خو جی ستاسو په غم کې شریک یو. پہلا به د هغې د بخشش لپاره دعا کوو چې الله یې وبخښي، او بیا راته تاسو لږ د هغه د ژوند باره کې ووایئ. نو صحیح ده، انشاءالله الله پاک دې ستاسو قدر وکړي. زه د دې کیمرې په ساتھ سره ستاسو د چینل شکریا ادا کوم چې تاسو زموږ د غریبانو ځای ته رالی، او زمونږ تپوسو مکو الله پاک دې ستاسو په ژوند کې برکت واچي، او الله پاک هم ټول عمر خوشحاله ساته. امین جی امین. قاری محمد صهیب چې جی دا ستاسو کوم نمبر زوی و؟ قاری محمد صهیب حنفیار چې کوم دا زما دویم نمبر زوی جی. او جی او دنه مشر چې کوم دی محمد حبیب دی، او دا فاضل دی د جامع ضیاء العلوم نه، او هغه چې کوم دی او دا هغه نه بل کشر دا طالبانو په دې جامع ضیاء العلوم تحبیق. او جی سویمه درجه کې جی؟ دی پروس کال سلورمه درجه ویلې، او سږ کال د پنځمې درجې د پاره به داخله قبل کم چې د سر په کلاس کې کشر ورو نو هغه ولې داخله کړ، او دی په هسپتال کې و. زمون خدای یقین و چې دا به الله پاک جوړی که نه، بس الله ته منظور نه و. الله خوښه ده، الله مالو بس وای استو، او موږ په دې باندې شکر وباسو چې زما زوی په یو داسې لاره کې شهید شو، بیا د داسې یو جید عالم سره، د یو داسې عظیمې هستۍ سره چې الحمدلله د پوره دنیا چې څومره مسلمانان دي هغې پېژني چې مفتي سردار علي حقاني صاحب دا څوک و، کوم شخصیت و، د کوم ځای پازل و، د چا شاګرد و، د طاغوتي طاقتونو خلاف چې کوم دی کوم جدوجهد و، د ختم نبوت دپاره د هغه کوم محنت و. یعنی په دغه سلسله کې دوی پروګرام لتلی په واپسۍ کې د کواټ سره دی خوا دغه ټنل نه د شینی کلي سره اکسیډنټ شوی دی، موږ لازې لیدلی هم نه دی میلمنو د وجې نه موږ وزګارې دی نه شو چې موږ لاړ شو هلته چې مخالف ګاډی د چا دی. مثال په طور باندې زه په خپله باندې نه یم تللی، که مفتي صاحب بیرونه تلی یا د هغوی د تره زامن تلي، د کسان ګڼ دي زه یوازې یم، نو هغوی کېدای شي که تلي سید معلومات یې حاصل کړي په کې نه، ماته خو لا فلحال څه علم نشته، ما د مفتي صاحب ګاډی هم نه دی لیدلی. او مفتي صاحب دی زمنګ ځای ته چې کوم دی تقریبا درې څلور ځله رالل، څلور پنځه پنځه ګاډي رالل، او موږ د ناوزګارتیا د وجه نه چې میلمانه نو موږ صرف یو پیره لاړو، هغوی نارینه زنانه ټول ګډوډ څلور پنځه ګاډي به راتلل. موږ د دې کیمرې په ساتل د هغوی باندې د هغوی چې کوم دی شکریا ادا کوو، کوم خلک چې که د میډیا والد یا دا څومره مسلمانان چې زما د زوی دعا لرازي یا په جنازه کې شریک شوي دي، زه د ټولو شکریا ادا کوم. الله پاک دې دا وي دنیا او آخرت ښایسته کړي. امین. څه جی ستاسو زوی خو ماشاءالله دا په ښه لارو تاسو ته معلومه وه، او تاسو ما ته وختي وویل چېرې دغه په دې تیر چې ستمبر دغه واتم شوی و، ظاهره خبره ځواني وه، او
بیا داغی چې کومه لار وه نو هغه ماشاءالله ډېره ښه لار وه، د علم لار وه. بیا دې ناتخوانو مو تخم یو ډېره زما په خیال چې یو ډېره لویه درجه ده، یو ډېره لویه لار ده، یو ډېر ښه کار دی. نو اوس د هغه نه پس ستاسو چې کوم لکه د احساسات دي، جذبات دي، ما ته پته ده چې د یو پلار په زړه به څه تیریږي، خو که تاسو ته او زه یقیني یم، دغه یقین لرم چې اوس دې وخت کې به تاسو ته ډېر مور پلار ناست وي، نو ستاسو زوی خو ډېر په نیکه لارو، تاسو به اوس زما په خیال چې تاسو به ډېر مطمئن یا چې یاره زوی مې لاړ نو خیر دی، شهید شو. الحمدلله، بالکل بالکل، او زه په دې باندې خوشحاله یم. او خوشحاله به ولې مانی ما چې د مسلمان خو حیثیت دا دی، موږ ته خو د صحابه و یعنی هغه تاریخ مخې ته پروت دی، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم تاریخ مخې موږ ته پروت دی، دغه شانتې د چې کوم تابعین دي تبه تابعین دي. او بل به حیثیت مسلمان تقریبا زه ټولو مسلمانانو ته دا یو دعوت ورکوم چې کم از کم ګوره اسکول کالج خو علما منع نه کوي، زه خو تاسو ټولو ته دا بیایم چې په خپلو بچو باندې هغه یعنی انګلیش زده کوي چې هغه فرانس والم نشي ویلې، هغه امریکې والم نشي ویلې، خو د هغې سره د هغه تربیت په داسې طریقه باندې وکړه، په داسې طریقه باندې وکړه چې همدغه انګریزانو ته او دغه عیسایانو ته چې کوم دی هغوی د اسلام دعوت او د خپل دین محمدي تېره وبلي. زما زوی الحمدلله په خپل کلي کې میتر غونډۍ کې یعنی د ابتدایي تعلیم د خپل جامع مسجد میتر غونډۍ نه شروع کړی، او د ناظري او بیا چې کوم دی دغه شانتې حفظ هلته مکمل کړو، قاري مجید ګل دغه استاد دی، او بیا ورسره دغه جومات ته مخامخ زموږ کلي کې پرایمري او میډل چې کوم دی په یو بلډینګ کې وو، هلته اتم پاس کړی. نو د نهم دپاره داخله وکړه، خو بیا ویل چې یاره زه اوس علم کوم، نو علم دپاره ما مصب بن عمیر لنډۍ والا شول هند تاون کې داخل کړو چې د هغې بانی دې وخت کې مفتي نصر الله صاحب دی د کراچۍ د بنور کراچۍ نه په دغه دی بنوریا نه فاضل دی، یعنی د هغوی نه دوه درجې ویلې. بیا ویل زه د تهبې ته د ضیاء الله جان مولوی صاحب مدرسې ته ځم، بس بیا داخله هلته وکړه. زما دا مشر زوی د ضیاء العلوم ضیاء الله جان حشمی صاحب د مدرسې نه فاضل دی، پروس کال نابل کال فراغت وشو، بیا چې کوم دی کال یې ورپسې تبلیغ کې ولګو. الحمدلله زموږ محنت چې کوم دی د الله پاک چې په موږ باندې کوم احسان کړی، زما محسن چې دی نو هغه د تبلیغ محنت دی کنه، او د تبلیغ د محنت سره په انسان کې دا جذبه پیدا کیږي چې الله پاک زما بچی دیندار کړي، دا علاقې والا خلق ټول دیندار شي، نارینه زنانه پنځه وخته مونږ گزاره جوړ شي. او د مفتي صاحب مشن هم دغه ما ته پرون نابل پرون چا د مفتي صاحب یو تصویر راولېږو، ډېره زمانه مخکینه چې بالکل د مفتي صاحب هغه باډي چې کوم د بالکل لکه دا لکهانو کنه، او د اجتماع کې دی چې زما خل د تصویر د هغه کال دی چې په کوم کال باندې دی په کال کې چلېده د مفتي صاحب رحمت الله علیه کنه. او ما ته په دې پهر دی مفتي صاحب دا نه چې صرف زما د زوی لکه زما د زوی په وجه باندې موږ سره داسې شوی چې ما ته بې داجي ویو، حتی چې حسن ته کله ما په هسپتال کې ړومبې آواز وکړو نو هغه ما ته ویل داجي ته راورسېدلې، او چې کله دا لفظ ویو د هغې نه بعد بیا بې وش شو یوه نیمه ورځ بعد چې کوم دی په وش کې راغې. دغه شان عاطف چې کوم کله یعنی په وش کې راغې او زه له خواله ورغلم، نو ما ته هغه هم د داجي آواز کړی دی اول، او چې کله ولا اپریشن وکړو او دی خپل خپلوانو د مفتي صاحب نه خبر کو د صاحب نه خبر کو، نو ماته چې کوم دی میسج راولېګو، خبرې به ډاکټر باندې کړې وي، خو بس د ارسلان تقریبا د ترزوی وسرو په دغه دوران کې په الارچ کې، نو ماته میسج راولېګو چې ماته کال وکړه. نو چې ما کله کال وکړو نو عطیف په جړا کې ماته وایي داجی مبارک شه، د صاحب شهادت دې مبارک شه. نو زه خوشحاله په دې باندې یم چې ډاکټر چې کوم زموږ د سی سی یو واټ ډاکټر و موږ سره ډېر کوآپریشن کړی دی، او دغه د ډاکټر چې یو کلین شیو والا او فیض الله نومې دی، خو زما زه به چې انشاءالله ژوند یم زه به ورته دعاګانې کوم په دې وجه باندې چې هغه ما ته ړومبۍ مبارکي هغه راکړې ده. تاسو چې کله د دې اخرنی ځل باندې په دې تمبه باندې وته څه داسې اخرنی خبرې تاسو سره شوې وه؟ نه جی، د دې نه یو ورځ مخکې دی دوی تلل، نو ما ورته خیر دی نثار شه رور یې نه و دوی تللو اسپتال ته ډاکټر له مور یې نه وه، نو ما ورته ملوس نثار شه خیر دی. نو زه ورته لږ قار هم شم مال چې اوس د ماښام د مانځه ټایم دی، او بلکې دی ما ته دی پیدایشي چې کوم دی داسې و چې بس ما په پیسې لګولې ډاکټرانو باندې، خو بس دا خو الله پاک یو احسان په انسان باندې وکړي.
الله گوا دے چې لکه بچی هټول خواږه دی هوس لکه کوي زه وایم چې را ټي وي دا ټي وي باندې یا میډیا باندې خبر راځي بیا به خلکو د امیر صاحب لگا اولو کوي کنه نو لا اله الا الله محمد رسول الله چې یعنی د ټول نه ډانټ پم چې کوم دی زما په ده باندې د ټول نه زیات امینم زما په ده باندې وکنه دا زما مشر زوی ناست عالم دی فاضل دی خو لکه زه حقیقت هغه خبره کوم چې کوم الله ته معلومه وي کنه نو چې کله ما ورټون بس دی بیا غلی کېناستو خو دا خبره به صرف زما مور ته کوله او کله بیا خپلې مور ته وکړله چې ګوره ټولو خلکو سره زما قدر شته خو دا جی ته زما د عزت پته نشته چې ما ته خلک څومره مینه کوي او زه په کمه درجه باندې یم نو حقیقت خبره ده چې ما بیا د جنازې په ورځ باندې کله وکتل نو دا راته پته ولګېد یا اوس چې دا کوم دی لیکن مروت لړی رسم الخان او د ټانګ او دغه شانتې ده دغه نه چې کوم دی یعنی خلک راضي دي د دوی په درېمه ورځ باندې یو ماشوم د سوات نه راغی د مټې چپریال نه د هغه عبیدالرحمن نوم دی په خپله باندې یتیم دی خو مور عالمه ده هغه راغی او لکه ما ته دعا وکړله او د دعا نه بعد چې کوم دی زه بیا دغه ګڼې نه ویل چې امیر صاحب تاسو زما کار دی نو چې کله سره پاس مال چې ماشوم دی زه د ده پړه باندې سارمانی څه خبره به راته کوي نو ما لی لس زر روپۍ راویستلې رالې راکړې نو ما ورته مال بچو په دې باندې څه وکړمه ویل دا چې کوم دی دا به د قاري صاحب ښځې له ورکړي او د قاري صاحب زموږ سره دومره محبت او د مفتي صاحب چې کله به هم یعنې مټې علاقې ته یا سوات علاقې ته راتلل نو موږ دواړو موږ ته به ټلیفون کوو موږ بیا ځان سره ګرځولو هغه پروګرامونو له او د هغوی خپله هم الحمدلله تقریبا چې د والدې د بناتو مدرسه ده او چې کله به د هغوی یعنې دستربندي وه یا بس پروګرامونو هغې له به تلل نو زه دا وایمه چې حقیقت خبره لکه هغه کله چې سړی مړ شي نو بیا قدردانی معلومه شي کنه او دا اوس ماله په دې واټساپ باندې دا دغه موبایل دی ما زما سره خپل غټ موبایل نشته دا موبایل دغه موبایل دی په دې کې لکه اوس که ته ووایې نو دا د واټساپ باندې د هغه د هر څه دي کنه او دا دغه پرې روان دي میسیجونه پرې روان دي د هغه نظمونه پرې روان دي نو سړی اریان شي چې یاره ده په دې لږ وخت کې بس الله پاک ده ته چې کوم دی یو داسې دغه ورکړی وو یعنې مقام ورکړی وو چې ټولو خلکو پېژندو خو بهر هله موږ نه پېژندو او د هغې وجه دا وه چې هغه د خپل کور لور خور چې کوم دی وایي دا کړمیزنه وي کنه دا د هغه خپل آواز دا لکه دا دانی دی دی کوم ماشوم دا عبید نوم چې ما واغسو هغه ماته سینډنګ کوي لګیا دی کنه او تقریبا هغه دا وایي چې یاره ما سره دوه زره نظمونه دي خو زه به چې کوم زه به چې کوم دی لکه زه په دې کې تا ته د صحیب حنفیار دغه چې کوم دی نظمونه ګورم د لیږم بدله او دا اوس زه راړول ماته مشکل دی کنې ته به وګورې چې د مفتي صاحب سره د هغه د زړه کومه مینه وه نو هغه نظمونه ټول په دې کې موجود دي کنه بس دا خو د مفتي صاحب او بل ګوره مفتي صاحب یو داسې شخصیت و زما غریب زیاته به هلته میتر غونډې ته ډېر تلې راغلی دی د دوی چې کله ودونه د دواړه وروڼه دا ودونه دا یو ځای و دا د دوی دا دواړه چې کوم دی په خپل منځ کې سانډوګان هم دي رون هم دي او دواړه خویندې د خیره او په یو ورځ باندې مولا واده کړی دی د مفتي صاحب د دوی په واده کې چې کوم دی یو زبردست او یو کړاکېدار بیان کړی و چې هغې له هم ښه علاقه راغلی وه خو د صحیب مرګ موږ نه هغه هر څه خوشحالۍ نه هېرې کړلې کنه کل د لکی مروت نظام پسې جنازې له خلک راخل او دې طرف ته شانګلې او د بيشام نه خلک یعنی او دا الله پاک د دین برکت او بس تر دین برکت او جی حقیقت دې دا غي دا مشرور نستی جب سے بانی ہے دنیا دا محمد صہیب دا غي مشرور دی یو سی خو په روریان خو ډیر ډیر جنگونه جګړې او څنګه چې ستا والد صاحب وې چې کله دا غ مرګ شو نو د مرګ نه پس مونږ ته دا غ چې کوم غ حقیقت و غ را سرګن شو چې دا خو یو هیرو او لاړه بالکل جی جنگ جګړه خوشې وي خو دغه شان جنگ جګړه نشي لکه ټول مرته پار
بیا به چې کوم دی لشل منټه پس هغه شانتي وو لکه څنګه چې مخ کوم قسم لرو ورو ډېر ښه اعلی په راتلونکي وخت کې یا ستا چې څومره باقي مانده ژوند دی د هغه دا کمی به پوره شي نه جي نه پوره مورکه کور ته چې ونوځي مورکه دنه تپوس کوي کوي خو بس تا به تسلی ده ورکوي ځکه خو داسې مرګ باندې نه و منله شهادت مرګ و په هغې باندې مې هغوی خوشحاله دي دغې ته چې وګوري داسې مرګ و داسې مرګ خو چې کوم د علما غواړي صحابه به غوښتو هغه مرګ ور الله پاک ورکړی شي دی شپه ورځې چې کوم دی خلک د دغې لپاره دعاګانې غواړي الله پاک چې کوم دی دوی له دغه شان ورکړو خو به مزړه مطمئن یې چې زه دغه د الله لار وه او د دین لار وه ما دغه کې ورته دا شهادت نصیب شو نو زه کیدای شي الله پاک دغه د مخه زموږ بخشش هم وکړي بالکل شهید به چې کوم د ډېرو خلکو سفارس کوي او بل هغه داسې شهید و چې د علم په لاره کې چې کوم د الله پاک هغه له مرګ راوستو شهید شو څلورم پنځمې درجې کې داخله اخیستې وه علم یې لا پوره کړی نو الله پاک ورته شهادت ورکړو دغه په وجه چې کوم دی الله پاک څوک د علم په تکل کې ووځي علم یې لا پوره کړی نه الله پاک ولا مرګ راوځي نو دغه کس چې کوم دی جنتی دی داسې کوم دا زلمی کول تا ته ناستې بچی نو دوی دپاره څه پیغام لري چې خپل ژوند په کومه لار کې واچي خپل ژوند په کومه لار کې روان کړي خپل ژوند چې کوم دی د الله پاک د احکاماتو لاندې نبی علیه الصلاۃ والسلام په طریقو باندې تیر کړي د ژوند د مرګ او د ژوند هیڅ پته نه لګي خو دغه ژوند چې کوم دی لږ شانتي ژوند دی د هیڅ پته نه لګي دا د الله پاک د اطاعت کې او د نبی علیه الصلاۃ والسلام په تابعداري کې تیر کړي نو دا دنیا به هم ښایسته وي آخرت به هم ښایسته وي دلته به هم خوشحالي آخرت کې به هم خوشحالي کو چېرته د هغې نه هټ کر زندگی تیره کړه په دې باندې هم ناکام آخرت کې به هم ناکام تاسو به چېرته دومره سوچ نه وکړئ چې دې غر په سر باندې به الله پاک موږ ته دومره لوی عزت راکوي داسې فکر به هم چېرته نه وکړئ نه جي نه هم دی کړی چېرته چې دومره احسان وو الله پاک موږ باندې دا حقیقت دی قدرمنو چا چې د الله د دین لار خپله کړې ده نو دوی چې کوم دی د کور دا د کلی بالکل اخیرنی سر دی غر سره بالکل نږدې دی نو دوی ته چې الله پاک کوم عزت ورکړه زما په خیال چې ډیر یو مالدار ترین کس ته یو ډیر داسې کس ته چې دغه ډیر جایداد وي ډیرې بنګلې وي دغه قسم له جنازه یا دا عزت یا دا دعاګانې دا به د هغې نه نصیب کیږي یا به نه نصیب شوي دعا به وکړو چې هغې ته د هغې د مغفرت دپاره به دعا وکړو اللهم اغفره وارحمه عليه ولا تعذبه انك انت التواب الرحيم برحمتك آمين. آمين.